से कामों को जरूरत। बच्चे मत होश, दवाई जरूरत निश्ता। دجس بدل خان کا کاست علاج کی زاہد بچے دے علاج پے نماز دکھا بارے زام خان تے ہر سوچے دخدے نہ پارا زما دے مشوم خیال بساتی کاکا تیس غم کا پتخ کته پورته شوینو دا بزره دوما او ددن بزی واټ سړی جوړو چې دولت پر د خپې خوله بس کیرو سر پوری لیا چا ته پرې خو دی خو ګروجی ته پرې خو دی کنه چانو بولی این خیره ده خیره خانی ته بوزا سپیاری ساتا گواری زن روانی سپیرو ده کپن درک بیدی لگی ده بزمون پکار راشی زدن استادی دیگه تیگونه میگرو لگا با پاسا لگاچا زمرا گدی گنجو خوشی جڑانے پتی او کی جڑانے ستا پشان دی خوری خوری ما شمان زوانان دل دراغلی دی او دا شیر دی جوڑ کری دی خواہ دی خبر دا کو باغ لی نو دا شیر دانا جوڑ کا او کلی چنا نکو ما انکار کے نو دا او گرم سکون دا غن بدر درکن اس دی خواہ خبر دا او باغ لی او کو او رکھ لی دا نن نفس نبستانو شغلوی شغلا وی ګورجی دا خصاسو مینا ده او خلص ته چې زنن دې مکان ته راورسیدم بای مې مس په دنیا غټي غټي غسته ستا په قدمونو کې پرتی وی اوې مې مس په مونږ باندې دې سیما لګا د باران راوريږي یم زس اوس ته ورشه د ما خان د مجری لپاره تیاری وکړه تیاری اوې
پر خپل حسن او باداګانو باندې د خلکو د زړونو وګټه. ته فکر وکړه ګروجي، زه به دا خلک په خپل کردار او باداګانو لیونی کړم. لیونی دلبره بچی، ښځه چې ته راغلې نن ستا د تللو شاهین را روانه ده، ورشه او هغه د ایرپورټ نه راوله. تیره په عزت سره راوله بچی، ځکه چې شاهین ستا د ژوند ملګری ده. وزما ساده ده چې ما خو لا شاهین لیدلې هم نه ده، بیا تا زما د ژوند ملګری جوړه کړم. بچی، ما د خپل مرحوم ورور سره لوت کړی چې شاهین بده دلبر ته واړم، خو افسوس چې ستا دفتر سره ژوند مو پام نه، ستا دفتر په زړه کې ډېر ارمانونه او دا یې غوښتل چې زه به خپل ژوند دلبر خان ته ورکړم، خو افسوس چې هغه ټول ارمانونه هغه پر زړه نیمګړي وو. دا چې تا زما لپاره نیمګړي ارمانونه پوره کړي، اوس به سم کپڑے بدلوم چې لاړم شاهین ته. زبردار لارې مچ مرگ سر نوم کول خو زمون پیشه ده، ځکه چې د دنیا هر خوشحالي په دولت ملاویږي، په دولت او موږ ته صرف او صرف دولت پکار دی. دولت آشر خان وایا خبر دا چې Thank you.
ځان څوک انسپکټر صاحب هیڅ پاتې نه لګي چې دا څوک انسپکټر صاحب ستاسو ډېره ډېره مهرباني تاسو زموږ مدد وکړئ تاسو مدد کول زموږ فرض دی او دا کسان جر شو کی دا بڑی رضا زدی نکاح بچا تاسو سلیش بدماشان را ته لار نیولې وه تا پوچ انسپکټر صاحب زموږ مدد وکړو پختو ملک سلندن کو نه دی دل برا بچے دادا کمپیوٹر زمانہ ہر سڑے دا ترقیہ طرف تروان دے تو شاہین سیل تبو دا ایسا بدا خبر اکنے نظر آزا میل سیب چی بو دی زمان ہلو شاہی مور و پلار آلستا دیر صفت کنے رشتیا خبر سارو سن سمر تعریف شکنا بیا هم کم دل برا دمر صفت میں مکو اصل چر خوشحالی نے لی بنے شم لی بنے دل برا زمادا زوانی زمادا حسن ہر استان پر قسم رزر کی دیشی نما رخ پل جون مرگری جوڑا کا شاہی امتا حسن کی دی رشتیا میں Thank you.
پدی دنیا کے تخبر سر سمرے لڑو خوزا پچائی پار مرتو آقا زکا جدی اتش دنیا کے زکر اخیالی کنیو آقا زد تاریخ پل جون ملگری جو رکھا تو ہوا کردن کی مزار شن بتاو استاد رکھا سلام بن لگا خاون نرشتی امیرات چی خلی می خام تاش دامی سیکرٹری ده سیکرٹری خبیر از گاڑی دارو خیلی بچه داری لارشو دی دنیا ناکنا ستاکو منا لیوانی چم جانا ناکنا بچه داری لارشو اینه ندم اینه شركي بيبي فما خديخة اللادي كفولك شركي كان لا بامان ميدم ناسي كوي شركان بار خوصا بيناسي وي خانيا منغ كال پا كال دا خيرات ورکو كلا گردان كلا چرگان او كلا پا كيو خان امرکو ونن دا چرگان و لمبرو پتا نمبر ممبر پیگا دا ميدم دم لڑکا شابا اغا تيان لڑکو دي بروکا غریب سړی یم مال راکې سړې بار ورځوي ته خاوند نه رښتیا یې سکرټری داسې چلو کا چرګان دی لورکا ته کا وای ورکا په خیرات نه کې سم دم دروغ دو جوړ سړې دې او ته نه ته ورکا دا به ته مازور دا ورکو اے دا مازور نه ده نو غریب خو دې کنه دا چرګان به لړکو په خپل به راوا او تا خبره صحیح ده صحیح ده کنه راوا خل شي لړکو ڈرائیور آئے شنا ڈاکٹر کا راوا Thank you.
شاروخانه اکر خوب از خیلی پتر نیسته چه سالور چرگان لار آتو لکه رو بیرون من وای تو بشی آخر شاروخان شاگرد چالی این زمان دلست بودی لبغالی دی وی میراش وی گرو جی یا گلاش بده بده کریوه چی داوانه تنگشی این دا تو کار چند بولی دی وی خوری دا اندغا شاند چیت پیت خیلی کونه تنگشی بی با نبیا با دیده این تاری اخم میره دا وقت لگی دا این میرا تنگشی بخانه دا بطا بور ایسا خوری دوشرا خوب استا نگار کی نگار سری زمان دنون نفرت که آمون تا بابا دستر بکوری وی گروه جی تا نظر شم تا نکلوان شم چه ترسو چه شغله جونده ای ما را خلق دمون نفرت نا این چه با محبت که محبت تر حضر ماره گروه جی اللہ دسا توا ما تو پتاس جروشی کنا مون تا حضور گیان ناچه एक बंदे मैं मेरे छेरी में लगा हुआ मेरे सवारे माने गुरुजी किसने की रानी का ना मैं गुंजे की पुरी छेरी तेरे घर को जीपू ले सकता हूँ ओए अल्लाह रात का लड़ी के पकार ने की चाय जा सकती मैं घुसती थी राजे चीजू अलग सफरों का मैं ना कर तू चंदी वाला माने माने गुरुजी आशीर्वाद रहा ستا بین شریکه دا ما دا جدائی پا لمبو کی مستیزا شاہین تا هر سچوی تا سرمینه نکو کتا ما سرمینه کیا کنا
تک ته لاړه شه ما یوازې پرېږده سب یاد ساتھی ہوئی جھڑک میں واڑی کہ زہن در بندی لو گئے کم دیر رات اگرانی کنا اس تو دا سب ہے شری سچ کی پر کاکا جی آج پپن سر کو سمجھ نہیں تا ہے پر میں ماں شرم راضی کاکا جی تو خود سمالا بار جی خان دا سگا چی دل بر دے برباد ہی بلا رہا مان دے تے دین خود سما مر کھنے مر تے پوچھ ملنے زمینی پچھان کی وہ میدان نہ پڑے گی سمایا کیوں جدا میدان پر چل گٹی تو تم چل سو پوڑر چھے ہم لے گلی داغی رقم پین تر اور سے دو دلات شاہ ہوا کا رقم راو لالا سونا رقم دے پورا 500 لکھ روپے دی ڈیر پہ حفاظت پہ رہا لالا تیز فکر مگوا تی انتظار کوا انتظار چتے چا بم بکڑے خبردار تو نہ کو دے سب استا بم کو غازیانو روزائی تے ہم ترگو تا دیکھ لائے کے او کہ دبا چلی بم کو چھڑا زون کے واہ لگے دے دا بیک تیرا بال اے چتیا من دے نہ لاڑو اور اثر اپسی اے باجی تو ورسا سر تے رازا تو چل تا لاڑ دڑ کی سرا رازا پسی اونے دا پارا وانا پک بل دے میری تم سورے کو مرتا تو بگانے دے دے بگڑی گی تو مگانا کو ویم اگر چوڑ گئے بالم شابا چوڑ میرا بالم
بیک میرا لے گیا مزا سے کار دیتا سو گانے ہوئے سندری ہوئے او گڑی گئی سر آکم لعنت شوستا سب دے چھوڑ شا اوی بے شرمو تو سو خوزا مونا بودا پڑے گا سمر کا افسوس خبر چیو سو کسانو ستا سو رقم بانستو انتظار کی پلیاکت پارک کے بردش کو اما اور تدا سے بے غمے وانے بختی ما مستاد غم شپش ہو گر کردہ سر کیا تارا بغیر خمی رسولی تغیر ڈاؤن دے ما خوی چھوڑی ایک طرف بلی دے نا اور پار طرف دا بلی دے تو انتظار کھوا او ستنا جد کیا فکر مکا گرو جی خیر تا بدل کنم خیر تا Thank you.
جوړې ستاسو خندا زمونږ لپاره لوی اختر دی. زه نن ډېر خوشحاله یم چې ته خوشحاله شوې. خو دا راته ووایه څه چل شوی دی چې ته دومره خاندې؟ کاکا جی ډېره د خندا خبره ده. دلبرې چې کومې جینۍ لیونۍ کړې دی هغه جینۍ نه دی اجرا دی اجرا. یا الله شکر دے کہ حق اقدار کا پاتش جواب ورکوم. زه خپل مشران سره سترګې څنګه لګوم؟ زه خپل مشران سره جواب ورکوم. خدایا ما معاف کی. خدایا ما معاف کی. خدایا ما معاف کی. ضرورت نشتا پکارا زما د خوشحالو لپارا تباہ و برباد تک خلق ددی معاشرے دا پارا یو ناسور دے ناسور. فکر مت ہو خان کاکا خلق کو ضرور گرفتار ہوما. خوش آمدید خوش آمدید انسپکٹر صاحب. مار وقت راشا ستا زمون سے خدمت کولی شو چی تا زمون دے غریب خانے ترالے. اوئے گرو جی تو بشو گرو جی شکر دے چی دا اول دار بدل شو. اگا بل لکشانتی بیمار گنتیو نمون بات لکزان ساتلو خدا لکشانتی ٹک دے سم د پشکار کا تکی دی وی تو بشو گرو جی دی دی اول دار سیب دا یو بریت ما دا سی کو کو نخ نکاری دا تے پ جنگی عظیم کی شہید شوی. وی راجا راجا انسپکٹر سیب ستا نظر ستا ن قربانا وی امراضا کینا چس یخ گرم دبا نوس کو. نا تو دی ضرورت نشتا دی اس دمال خبری جواب را گئی مالا موردی دی چتا ہو دا گڑا سر سرا شکیو ڈا گیم گوئی. وہ انسپیکٹر سیب دا سے وے میں من خو مظلومانی ہوں من خو خدمتگاری ہوں او من خو عدی خادیانی ہوں. انسپیکٹر سیب من قاتلان تا کوانی ہوں میں من خو دا تماش بین وڑ خوش آلو من بس مڑی ہوں. انسپیکٹر سیب دا دینا سواری دا وہ پخورا موت آجے دی دا یو خبر میں ہو رہی پورے دے میش دپارا دا گانی بجانے بند گئی اور خلاف ورزی مکا نہ بیا ہم خیر نہیں. حوالدار صاحب
تا کو نه وینم دې تانه تر بدل شي سچې مې پر اس کړي بیا بدلې رخصه مړه بکواس مکاو اړیا لگا ویم ګورو جی دا ته چې په مونږه باید غانې بجانې بند کې دا دې ته کم ده په وای ار تا دې جنا غانو څومره د افسوس خبره ده چې تاسو په موجودګۍ کې زما دوه کسان گرفتار شو تاسو نه په کارو چې هغې وژلی وې ځکه که د هغې خوله د پولیس مخکې کلاو شوه نو زموږ ټولې مجسبې به ناکام شي لالا تیز فکر مه کوه ما د هغې بندوبست کړی دی انسپکتور صاحب تاسو خیال دی چې په دې اړه کې دا تور دا منګو دومره راځه د انسپکتور صاحب چې مونږ غواړو شریفان انسپکتور صاحب مونږ د دې وطن اوسیدونکو نو بیا مونږ خپل وطن سره غداری نشو کولای انسپکتور صاحب خیارانو رشتیا ویلي دي چې اصیل له اشاره او کم اصل له کوتک خان در خوده کنه شما دل خر په غدې خو کته به بدل شي دا ولې لکه خیر په دې کې نه ګورو جی زه دا نور کاروبار نه کوم خدای لپاره ما معاف کړه زکا چې سي جنا نه ما نه دې ظالمي معاشري جنا را نه جوړ کړې دې اجلا اوس
ما دا فیصله کړی ده چې زه یو ځوان یم او زما په سینه کې یو زړه دی او په هغه زړه کې ډېر خوښ وړه دي ډېر چې ښځه وې بچي وې مجبور زاہدہ بچی ماں معاف کا ما تاسو سره ډیر ظلم کړی دی خو چې تا خپله فیصله بدله کړه نو بیا زما فیصله مورا زما ضمیر هم بیا دا شو د نن نه پس نه به موږ دا ټول ګندګیر قانون ته حواله کوو او د قانون به پوره پوره مرسته کوو د نن نه پس نه زه چمن دنه چمن خان یم او ته زاهد جان یې او ته اسلم یې او هغه لیلو نه بلکہ لال خان دے آو سما بچو خدا حق پلار کے منگڑو شنو شہیدان بشو او کو جنگ دی پاتی شنو خالق کو تمن باتی پہر گئی ماں معاف کیا بچو ماں معاف کیا ماں معاف کیا بچو ماں معاف کیا ماں معاف کیا Thank you.
وکړه د مرګ تا خواهش وینو دما وځه په دې غلط کارونو خو دې مار اړولې دي بچې دې په ګناه دي ټول قصور ته ما دې زما اوس به تو ګورې ٹھیک تھا کنا Ha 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 ha!